السلام علیکم. دا زموږ د اټ سی کلاس نمبر 4 دی. پریویس کلاس کې موږ د ډیجیټل پروډکټ باره کې ډسکشن کړو چې ډیجیټل پروډکټ څه شي وي. اوس ټوډے کلاس کې به زه تاسو ته د اټ سی ډیشبورډ خیم چې اټ سی ډیشبورډ باندې کم آپشن دي او څنګه تاسو هغه یوز کولی شئ. تاسو به سمپل خپل اټ سی سٹور اوپن کې دنه بعد دلته چې ډومبنه کم آپشن دي نو په هوم باندې تاسو آرډرز، میسیجز، لیسټینګز دا ټول هر څه تاسو شو کیږي. لاندې تاسو ته سټیټ شو کیږي. مطلب ټوډے سټیټ سي موږ ته سونه وزټس راغلي، سونه دغه دي 7 ډیز کې تاسو وګورئ، سونه آرډرز راغلي یا سونه دغه 7 ډیز کې موږ ته آرډر نه راغلی، 30 ډیز کې تاسو وګورئ 30 ډیز کې 6 آرډرز موږ ته راغلي د $1600 سیل شوی دی دلته موږ سره او دومره ویوز دي او وزټس دي. اوس ویوز او وزټس څه ته وایي؟ ویوز هغه وي چې جست امپریشن وي. یو سړی د مخې نه لیسټینګ تیر شو نو دې ته وایي ویوز، او چې د په هغه لیسټینګ باندې کلیک کړو نو دې ته څه وایي؟ دې ته وایي وزټس. زه تاسو ته اگزامپل در کوم چې تاسو په دې باندې پوه شئ. ګوره لیټ سپوز دا موږ سره یو دغه دی، دا ویب سایټ ټمپلیټ دی، دا موږ سره یو ویټ سی لیسټینګ دی. نو مطلب دا زما مخې له دا لیسټینګ چې تیر شو ما سکرول ډاون کړ دې ته یو امپریشن ملو شو. اوس لیټ سپوز په دې باندې ما کلیک کو نو دا لیسټینګ ما اوپن کو نو دې ته یو وزټ کاونټ شو. دې طریقې سره دا وزټس او امپریشنز کاونټ کیږي. دنه بعد زموږ آرډرز بسونه ډیسپیچ کیږي دی ویک کې نو هغه دلته دا دي. دنه بعد تاسو د ریسنت اکټیویټیز تاسو کته شي، مطلب چې کم کسٹمرز تاسو لیسټینګ دغه کو فیوریټ کو. داینه بعد دی موږ سره دلته پرچیزز چا پرچیزز کړی دي، ریویوز چا ور کړی دي. داینه بعد دلته تاسو وګورئ آیټم فیوریټ چا کړی دي او شاپ فیوریټ چا کړی. مطلب تاسو فیوریټ چې چا شاپ کړی دي، شاپ چا فیوریټ کړی دی نو هغه تاسو دلته شو کیږي. نیکسٹ تاسو دلته راشئ دا لیسټینګ دی. تاسو په پروډکټس چې څومره د اټ سی لیسټینګ دی لکه په دې پروډکټ شاپ باندې تاسو وګورئ په دې باندې شپږ سوه او لس لیسټینګز دي. نو مطلب څومره چې لیسټینګز دي نو هغه دلته تاسو ته شو کیږي. دنه بعد چې کوم لیسټینګ ایکسپایر شي دلته تاسو ته شو کیږي، چې کوم سولډ اوټ شي مطلب هغه زیرو شي، دغه زیرو شي انوینټری دلته تاسو ته شو کیږي. دا سه مختلف قسمه فلټرز دي چې دا تاسو مختلف قسمه دغه کولی شئ. سمپل تاسو اډ پروډکټ دغه کوي نو پروډکټ چې کله زموږ د لیسټینګ کلاس وي پای کې به تاسو ته پروډکټ بیا لیست کولو خیمه. نیکسٹ تاسو کتی شئ چې چا موږ سره میسیجز دلته وکړو نو هغه تاسو دلته کسٹمر سکیوریز وی کوېسچن وی نو هغه دلته تاسو سره کولی شئ. دا موږ سره د آرډر ټیب دی، څومره آرډرز دي نو دا اوس کرنٹ موږ سره دا درې څلور آرډرز موږ سره لایو دي او دنه بعد دوه درې آرډرز موږ پرون شپ کوو. دنه بعد کمپلیټډ آرډرز دي چې څونه آرډرونه کمپلیټ شوي نو هغه ټول تاسو دلته شو کیږي. دنه بعد دلته چې راشئ تاسو نو دلته شاپ ان سایډ ته په سټیټ کې شاپ ان سایډز دی. دا دنه تاسو ته پته لګي چې دا ټوډے دی. اوس موږ سره شاپ فیوریټ څلور راغلي، څلور کسانو شاپ فیوریټ کړی دی او د دې نه بعد دلته دا سوشل میډیا نه سونه ټرافیک راغلی دی او ډایرکټ ټرافیک سونه راغلی. دا پورا بریک ډاون دلته تاسو ته کلیک سونه راغلی دي او پرچیز وغیرہ راغلی کنه. اوس په دې لیسټینګ باندې 9 ویوز راغلی، 9 ویوز راغلی. دا څه کتی شي تاسو مختلف قسمه ویوز دي. اوس دا تاسو دا سمپل ز منت کم نو منت کې ماته پته ولګي چې زموږ شاپ څه پرفارمنس دی. دا تاسو ګورئ 0.1 کنورژن ریټ دی او دلته دا دی $1600 زموږ ته سیل راغلی دی. دا وزټس دي، دا آرډرز دي، دا پوره تاسو ته د هغې هسټري ښایي. دلته څومره شاپ فیوریټس راغلي دي او دلته ریویوز موږ ته څونه میلو شوي، 4 ریویوز میلو شوي دي په شاپ باندې. آرډر څونه شوي، ابنډنټ چیک اوټ څونه شوي دي، تقریبا زموږ د $13,000 دا ابنډنټ چیک اوټ پاتې شوي دي. بیا به زه تاسو ته دغه ښیم چې دا څه طریقې سره بیا تاسو کیش کولی شئ. د دې نه زموږ تقریبا 10 آرډرز که څونه آرډرز جست دا ابنډنټ چیک اوټ نه راغی چې مختلف ایمیل مارکیټینګ ورته موږ وکړو نو پای باندې مختلف قسمه بیا بایران کنورټ شو او دې ته مطلب بیا سړی دغه ورکی ډسکاونټ ورکی 15% یا 10% 5% په ای طریقې سره بیا دغه کیدی شي خلک کنورټ کیږي. اوس دا دی اټ سی باندې ډایرکټ زموږ سونه راغلی. د دې نه بعد اټ سی سرچ نه سونه راغلی دي، اس ای او باندې سونه راغلی دي او سوشل میډیا نه سونه راغلی. تاسو دا کتی شي پینټرست دی او نورم داسې موږ سره پلیټ فارم دي چې هغې نه موږ ته دغه راغلی سیل راغلی دی یا موږ ته جست کلیکس راغلی دي. دې نه تاسو وګورئ دلته فیوریټ څونه راغلي آرډرز. اوس د دې سوټ 3 آرډرز موږ ته راغلي دي. دلته تاسو ته ما هم ښول په آرډرز کې چې 3 آرډرز دي. دلته تاسو وګورئ دوباره زه تاسو ته شو کوم. اوس دا سنګل سوټ چې کوم دی دا وګورئ دا 3 آرډرز د دې سنګل یو سوټ راغلی دي. نو مین دا چې کوم ټاپ سیلینګ وي او هغه تاسو ټاپ ته بیا رسولی شئ پروډکټ. نیکسٹ بیا موږ سره دی مارکیټ پلیس انسایټس. اوس د اټ سی دا خپل چې کوم اس ای او والا ټول دی نو دا د اټ سی لکه لیټ سپوز یو پروډکټس دلته کې کلوتینګ سرچ کوم نو په کلوتینګ لیټ سپوز دا اوس ما کلوتینګ سرچ نو د دې ریلیټډ چې څومره موږ سره پروډکټس دي نو هغه دلته راځي او مطلب موږ سره اس ای او دغه ښیي چې څومره دا پروډکټ وایرل دی یا مطلب دی کې څومره پوټنشل چې دا مخکې لر شي. لکه لیټ سپوز دلته کې دا د پاکستاني برایډل ډریس دا زه تاسو ته دا کیورډ سرچ کوم نو په دې باندې څومره موږ سره پروډکټس دي دا تاسو وګورئ. سرچز دي منتلی سرچز موږ سره تقریبا دي 1.4K
او دا د سرچ ریزلټ دومره دي مطلب دومره لیسټینګ دی په دې باندې دا سرچز دي او دومره لزر لګ موږ سره لیسټینګ دی او دلته دی ریلیټډ کیورډز تاسو کته شي چې سونه دا د اس یو خپل دا اټس خپل اس یو ان بلډ ټول دی نیکسټ بیا تاسو ګورئ مارکیټینګ نو مارکیټینګ لپاره دا به موږ ډیټیل کې ډسکشن بیا کوو چې کله دا سیکشن بیا موږ وایو ډیټیل کې به دا بیا مزید هم دا موږ ډسکس کوو اوس دلته تاسو ګورئ کرنٹ زموږ په سٹور باندې اډ نه درن که زه اډ رن کوم نو سمپل ریسټارټ یور کمپین دا بزو هم نو زما اډ برن شي څومره پر ډے ماته اټ سی بجټ الاو کوي 20 دغه $25 مطلب دا سٹور لا نیو دی نیو ان د سنس دا چې په دې باندې مونږه ډیر زیات دغه نه دا څومره سیل چې تاسو ګورئ دا ټوډے سیل تاسو دلته دا وکړو دا ټول ارګانیک سیل دی مطلب دا مونږ د 8 سی دا اس یو نه راغلی دی مطلب په دې باندې مونږ اډز نه لګول نو ځکه دا مونږه سپینډینګ بجټ ډیر زیات کم دی مطلب دا ټول ارګانیک سیل دی دا نه بعد دی سیلز اند ډیسکاونټ تاسو ته ما ویډیو په منی کلاس کې چې تاسو ډیسکاونټ او سیل څنګه دغه کولی شي اوس دا ثانک یو افر د دوه کسانو دینه پرچیز کړی دی ابندنت چیک اوټ تاسو ته ما وی نه دا پرچیز کړی فیورټ سونه دغه مطلب ایمیل وغیرہ سند شي دی هغه دا دی او د دې نه بعد دلته تاسو سمپل یو افر دلته نه کریټ کولی شئ به موږ ډیټیل کې بیا نیکسټ کلاسز کې وایو سوشل میډیا چې سوشل میډیا نه تر څونه ټریفیک راغو یا چې دا غي سیس حساب کتاب د دلته نه تاسو دغه کولی شئ او د دې تاسو خپل سوشل میډیا انټیګریټ کولی شئ او پوسټونه په خپل سوشل میډیا باندې د 8 سینه تاسو کولی شئ نیکسټ بیا د 7 and share تاسو ته ما مخکې کلاسز کې ویلو چې 7 and share څنګه یوز کیږي لیټ سپوز دا زموږ دا سٹور دی نو سٹور دا لینک زه کاپی کوم چې دا چا سره شیر کوم نو پای باندې چې هغه په دې باندې کلیک کیو نو مطلب ماته بدایي کې ډیسکاونټ ملو شي مطلب 8 سی طرف ماته ډیسکاونټ ملو شي او کوم چې زموږ کسٹمر دی هغه ته ډیسکاونټ ملو شي اوس دا زموږ ډیشبورډ دی اوس دلته چې څومره اماونت راځي نو هغه سونه سیل کیږي هغه اماونت بدل تر راځي او چې څومره دا اوس هغه اویلیبل فار ډیپوزټ مطلب زموږ په اون یار ته چې کوم ډیپوزټ لپاره ریډي دغه دی اوس کرنٹ دا $300 دی کې دا هغه ډالر دی چې کوم مطلب موږ ډایرکټ اني ټایم وډرا کولی شو چې څه ټایم زه غواړم دا زه وډرا کولی شم نیکسټ تاسو ګورئ د فبروري سیل موږ دی $1300 په دې کې تاسو 3 منث سیل ته وګورئ دا دی $2,500 تاسو دلته لاست 12 منث دلته تاسو ګورئ $4,000 دې طریقې سره تاسو کتئ چې سونه فیسونه زموږ نه کټ شوي دي تاسو ته ما لومړی کلاس کې ویلو چې ریټ سي مختلف قسم فیسونه دي نه کې تاسو کتئ شئ دلته موږ سره لیسټینګ فیس دی لیسټینګ فیس زموږ نه سونه کټ شوی دي تقریبا چې $133 موږ نه د لیسټینګ سره کټ شوی ا دې نه بعد ترانزیکشن فیس دی اټ سی چې کله یو پروډکټ تاسو لپاره شپ کوي دا غي 6.5% فیس دی ته ترانزیکشن فیس وایي د دې بیا بعد پروسیسینګ فی دا 7 شیر د سونه ریفند مونږ ته شوی دي مطلب 7 شیر مين دا چې مطلب څومره پیسې په 8 سی په دغه کې اډرس کې مونږ بچ کړی دي هغه سونه دي $83 دي دا تاسو ته چې ما 7 شیر کوم یو غیر نه تاسو دغه شو پته تاسو ته لګیدا د نه بعد دا سیل چا کړی یا څه طریقه د 24 سیل دی ټوټل او 3 فکی ریفندز دي دا ریفندز ول راځي دا به تاسو څنګه کموي نه زه تاسو بیا وایم چې زموږ د سټونه دا لیډي سټونه دي نو دا داسې قسم سټونه دي چې د کې ریفند ریشو سیوا ده تاسو په داسې پروډکټ په کار کوي چې هغه کې ریفند ریشو کم وي د فزیکل پروډکټ خبره کوم او چې کله تاسو ډیجیټل پروډکټ دغه کوي نو یې کې هالډي زیرو ریفند دی اوس چې تاسو زیرو کم لیسټینګ تاسو دغه کړي ګوره تاسو ته مایل چې 20 سنټس پر لیسټینګ دا کې یوز کم لیسټینګ زه رینیو کوم دا غي به معنا 20 سنټس د دې چارجز لري اوس د دې نه بعد که تاسو وګورئ نو دلته منثلی موږ سره سټیټمنټ دی اوس د میاش کې تاسو سونه ایکسپنسز دي سونه ارنینګ د ټول تاسو نه دلته دغه کولی شي د نه بعد تاسو اپس مختلف قسمه اپس انټیګریټ کولی شي لکه تاسو ته مو دا ایور بی د سیو د لپاره یو ټول دی دا ایور بی شو ایرنګ شو دا د سپیشلی د پیډ ټولز دی سیو د لپاره بیا تاسو ته ویلي چې په اټ سی باندې یو بل بزنس ماډل دی هغه ته فرنٹ اون ډیماند مطلب تاسو به ټي شرټس وغیرہ لیدلی یا مګز به لیدلی پیاله وغیرہ په دې باندې کسٹم د خلکو تصویران لګیدلی یا کسٹم ډیزاینز په لګیدلی نو دغه ته وی پرنٹ اون ډیماند زه تاسو دلته کې لغون ته کې وضاحت کوم چې تاسو لیک پوه شئ په دې باندې اوس دا زه به وایم یا مګز بزور کوم چې تاسو پوه شئ سمپل تاسو مګز سرچ کې دلته نو دلته به تاسو ته دا وګوره په دې باندې دی دا چکن دی په دې باندې دا کیټ دی ډاګ دی او یا داسې قسم نور دا برډ دی په نو دا ټول موږ سره پرنٹ اون ډیماند کې راځي دی باندې تاسو خپل نوم چې کوم دی دا اما نو داسې نوم په تاسو دغه کولی شي پرنٹ کولی شي دا دی یور کسٹمر ټیکسټ اور فوټو هیر دا وګوره دا موک اپ دی اوس په دې باندې دا تاسو چې دا دغه کې د باندې خپل پروډکټ دغه کې پرنٹ کې دا نه بعد دا تاسو سمپل اډر کولی شئ د ته وی پرنٹ اون ډیماند دا وګوره نو دا مختلف قسمه پروډکټس دي د ته وی پرنٹ اون ډیماند نو دا سم تاسو کولی شئ چې هغه د لپاره یوز کیږي پرنټیفای دا سه نورم ډیر پلیټ فارم دی او پرنټیفای ډریبل دی هغه پلیټ فارم یوز کیږي خو اټ سی د لپاره دا لیک اپټیمایز دی مختلف قسمه کویک بوک تاسو دغه کولی شئ د دې نه علاوه دا سه ډیر زیات قسمه ټولز دي چې هغه تاسو انټیګریټ کولی شئ اټ سی سره او د دې نه بعد مطلب اټ سی ځان سره دغه کولی یو د فرنٹ فول دی دا هم دغه دی دا فرنټیفای چې څنګه دی
دا د فرنٹ او ډیماند لپاره یوز کیږي. دینه بعد دلته سیټینګز دی، په سیټینګز کې تاسو سمپل خپل بایو چینج کولی شئ، انفو چینج کولی شئ او سٹور ریلیټډ چې څومره سیټینګز دي نو دلته تاسو کولی شئ. دا اف ساید ایډ دی، د دې باره کې موږ خبره کوو چې زموږ د 8C8 چې کوم دی هغه څنګه دی او اف ساید ایډ کوم دی، نو دې باره کې ان شاء الله بیا پریویس کلاس کې خبره کوو. نو دا زموږ یو شارټ غونته انټرو وا چې ست طریقې سره تاسو په 8C باندې کار کولی شئ، څنګه د 8C ډیشبورډ تاسو ته څنګه ښکاري. اوس دا وګورئ زموږ ون اپ کنیکټډ، نو زموږ ای رینک خپل سٹور سره کنیکټ دی او ای رینک باندې SEO څنګه کیږي نو هغه به مونږه کمنټ کلاسز کې بیا وایو. اوس که تاسو دی ریلیټډ څه کوېسچن وي، تاسو پوښتنه وي، نو تاسو په کمنټ کې کوېسچن تاسو کولی شئ. دین علاوه که تاسو زموږه منټورشپ جوائن کوئ یا پارټنرشپ تاسو سره کوئ نو یا سرویسز جوائن کول تاسو غواړئ، تاسو په دې واتس اپ نمبر باندې موږ سره رابطه کولی شئ. او دا زموږه سرویسز او کورسز دي چې کوم زموږه د امازون باره کې دي، 8C دی، ای بی دی، والمارت دی، ټیک ټاک شاپ دی، شاپیفای دی او ډیجیټل مارکیټینګ دی، کرپټو او فارکس ټریډینګ دی. نو دا که زموږ تاسو سرویسز غشته غواړئ تاسو په دې باندې موږ سره واتس اپ نمبر باندې رابطه کولی شئ. تھینک یو.